د امریکایي مرستو له ځنډېدو وروسته غزني او بامیان کې د روغتیایي مرکزونو تړل کېدل. السلام علیکم، ستړي مه شئ، وخت مو په خیر. د غزني او بامیان سیمه ییز مسؤلین وایي له افغانستان سره د امریکا د بشري مرستو له ځنډېدو سره مهاله په دغو ولایتونو کې لسګونو روغتیایي مرکزونو خپل فعالیتونه درولي دي. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ له لوري له افغانستان سره د دغه هیواد د مرستو ځنډولو فرمان تر لاسلیک وروسته د هیواد په ځینو ولایتونو کې ځینو مرستندویه بنسټونو په بیلابیلو برخو کې خپل فعالیتونه محدود کړل. د سیمه ییزو مسؤلینو په خبره تازه په غزني کې 15 روغتیایي کلینیکونه، 3 کوچنیو روغتیایي مرکزونو، 18 ګرځنده روغتیایي ټیمونو او 2 بیړنیو روغتیایي خدمتونو مرکزونو او دغه راز په بامیان کې 2 روغتیایي مرکزونه خپل فعالیتونه درولي دي چې ډیری هغه یې په لرې پرتو سیمو کې فعالیت کوه. د غزني د اطلاعاتو او فرهنګ رئیس حمید الله نثار وایي نه دي صحي مرکزونو فعالیت درولي دی چې له هغې جملې 15 کوچني کلینیکونه، 3 سب سنټر، 18 موبایل ټیمونه، یو د معافیت په نامه او 2 د بیړني روغتیایي او مرستو کلینیکونه، یعنی په ټوله کې په غزني کې 19 کلینیکونه فعالیت درولي دی. د بامیان د والي وان صبور سیغاني په دې اړه وایي د امریکا د مرستو له بندېدو وروسته بدبختانه د بامیان اوسیدونکي هم اغیزمن شول چې د دغه مرستو په بندېدو سره په بامیانو کې هم 2 دفترونه خپل فعالیت بند کړ. د غزني او بامیان ولایتونو ځینې اوسیدونکي له اړوند مسؤلینو او مرستندویه بنسټونو د دغو روغتیایي مرکزونو د فعالیت بیا پیل غوښتنې لري. په غزني او بامیان ولایتونو لرې پرتو سیمو کې د روغتیایي مرکزونو فعالیتونو درېدو سربیره تازه د ناروې کډوالو شورا NRC هم د امریکا مرستو اړوند خپلو پروژو چارو له ځنډولو څخه خبر ورکړی دی.